سلامونه نیکی هیلې او احترامات مې قبول کړئ ملګرو. نزار ملنګ یم. خپل یو غزل درته په پښتنه مینې باندې ډالۍ کوم. امید لرم چې خوښ به مو شي. دغه زما سیاران دي، زما د سر ګلونه دي، بلکې زما وروڼه دي. محمد سعید او عثمان ته په پښتنه مینې باندې ډالۍ سپیشلي د هغوی دپاره دا غزل ریکارډ کوم. د غزل نه مخکې یو څو شعرونه چې ما ته اکثر به یې په خپله دروازه کې جړل، په خپله دروازه کې جړل، په ما مین به عجیبه شانتې لهجه کې جړل. او ما ته غوښتلې خدای نه نور مې دې څه نه دي غوښتي، مې دې څه نه دي غوښتي. ما ستا دپاره خپل الله ته په سجده کې جړل. غزل دی د خپل ریخي ریخي ګریوان غم به مې زر ووجني، د خپل ریخي ریخي ګریوان غم به مې زر ووجني. په زړه کې پروت مې دی خفګان، غم به مې زر ووجني. د جدایۍ په اور یې داسې کسکر شوی یم، د جدایۍ په اور یې داسې کسکر شوی یم. په ما شو بل اور د هجران، غم به مې زر ووجني. او د غریبۍ د لاسه هغه شان لا مات پروت دی، د غریبۍ د لاسه هغسې لا مات پروت دی. د لیونۍ لیلا پیزوان غم به مې زر ووجني. او ته چې زما شي او زه ستا شم څومره خوند به کوي، ته چې زما شي او زه ستا شم څومره خوند به کوي. زړه کې مې دغه دی ارمان، غم به مې زر ووجني. او بلا موده وشوه په سترګو مې لیدلی نه دی، په جدایۍ کې د جانان غم به مې زر ووجني. او سیده زه نزار ملنګ دې فکر وړی یم، په نشو سر دی د عثمان غم به مې زر ووجني.